पाकिस्तान के द अमूनो करवंदगरो औ द बरामदातो द इतिहादिये मशरवाई रवान काल खाई दहाग मेवे प पैदावार के 50% कमेराशी जमींदारान ददे वजह प पाकिस्तान के द गर्मे सख्त चपा औ द उबो कमे खाई प पाकिस्तान के दामूनो ज्यात पैदावार पसंद औ पंजाब की कीगी द सिंध द टंडू अलायार जिले करवंदगर रवान काल द अमूनो द कम पैदावार सर मखामखती द अमूनो बागवानान वाई द ख फसल लपारा ज्यात उब जरूरी वी کلچی میوا په پخیدو سینو اوبو ته ضرورت لري دا د امونو په واده کې مرسته کوي کچيري اوبه کم وي نو میوا په ش ډول واده نه کوي د دې معنی دا ده چې موږ تاوان کوو په سین صبح کې اوبه نسته په پاکستان کې په می میاش کې په جنوبی برخو کې د تودوخه درجه تر 50 ډیګری سنتي ګریډ رسیدلې و د هیواد د ماحولیاتی بدلون وزارت په خبره په پاکستان کې روان کال سپرلې نو کروندګر وايي ګرم موسم هم د دوی په حاصلاتو منفی اغیز کړي د ګرمۍ له وجې فصلونه ډېر اغیزمن شوي ځکه چې د مارچ په نمای کې درجه حرارت 28 او 29 سانتي ګریډ خو بیا سمدستي 240 ته لوړ شو کله چې ونې ګلونه کوي نو د توتخي سپې ورته ډېر زیان رسوي واقعیا چې پیداوار ورسره اغیزمن شوي سکال د فصلونو پیداوار له 13 لکه ټنه نه 9 لکه ټنه ته راټیټ شوي همدغه وجه ده چې موږ د برامداتو هدف 25,000 ټنه راکم کړي او دا وار مو 1,25,000 ټنه ټاکلې دي 25,000 टन कम किया है د وحید احمد په خبره پاکستان د هند چین تایلند او انډونیشیا روس ته پنړې کې د امونو پینځم زیات تولیدونکو هیواد دی